ستړي مشي دا د فیسبوک د ویو ایډیو د فیسبوک لایو خبرونه ده. زنه سره لکه تاسو ته هر کله وایم د امریکا په سیاست کې یو نوې خبر چې د امریکا صدر جو بایدن ویلی دی چې هغه به په نومبر کې په کېدونکو انتخاباتو کې په حیثیت امیدوار برخه ناخلي. هغه ویلی دی چې هغه به د ډیموکراتس ګوند چې کوم تایید دی یا د هغې د طرف نه هغه به په رسمي طور باندې نه تسلیموي. بل هغې خبره په خپل ټویټ کې کړې ده چې د هغې ښه چې کومه فیصله وه نو هغه په 2020 کې هغه وه چې کله کاملا هاریس د ځان سره مرستیاله صدر په توګه وټاکله او اوس هغه د هغه انډورس کوي یا د هغې ملاتړ کوي چې هغه په انتخاباتو کې یا د روان صدارت لپاره د هغې نوم ورکړي. خو په دې باندې لا فیصله نه ده شوې چې د ډیموکراتس ګوند د امیدوار به څوک پر روان انتخاباتو کې. خو دا د صدر جو بایدن هغه ټویټ دی هغه بیان دی چې موږ تاسو ته بیان کړ چې هغه به په نومبر کې پر روان انتخاباتو کې د صدر په توګه باندې یا د صدارت امیدوار د ډیموکراتس د ګوند نه امیدوار به نه وي. تاسو ته پته وي چې په امریکا کې دوه ګوندونه دي ډیموکراتس او ریپبلیکنز. د ریپبلیکنز لخوا نه پخوانی صدر ډونالډ ټرمپ ولاړ دی او هغه په رسمي توګه باندې د ریپبلیکن ګوند چې کوم نامینیشن دی نو هغه هغه قبول کړی دی او هغه به د ریپبلیکن ګوند له طرفه امیدوار وي په نومبر کې چې کوم انتخابات دي. تر اوسه پورې جو بایدن چې د امریکا صدر دی هغه د ډیموکراتس ګوند لخوا امیدوار و. خو اوس هغه دا فیصله کړې ده چې هغه به په خپل روان د څومره موده چې پاتې ده د بحیثیت صدر نو دا به خپل د صدارت دغه ته توجه به ورکوي او د ډیموکراتس ګوند لخوا د صدارت د نامزدګۍ چې کومه ده نو هغه به نه قبلوي. او بیا هم تاسو ته یاد کو چې هغه ویلي دي چې ډیموکراتس چې کوم اوسنی نائب صدر ده ورسره کاملا هاریس نو دا هغه انډورس کوي. نو خو دا لاندې ده واضح چې د ډیموکراتس د ګوند به څوک به امیدوار وي د صدارت لپاره. دا پر روان وخت کې چې کوم هم په دې باندې معلومات راځي تاسو به د ویو ای ډیو په فیسبوک یوټیوب انستګرام او په ایکس باندې شریکو. یاره دی وی چې په 20 جون په اټلانټا کې چې کوم اولنی بحث مباحثه وشوله اولنی مناظره وشوله دو امیدوارانو ترمنځ د ډیموکراتس او د ریپبلیکنز. د ډیموکراتس طرف نه جو بایدن اوسنی صدر او د ریپبلیکن ګوند لخوا پخوانی صدر ډونالډ ټرمپ. خو په دغه باندې بیا نیوکې وشوې چې د جو بایدن چې کوم صدر دی د هغې چې کوم کارکردګي وه نو هغه ښه نه وه. بیا جو بایدن په دغه اړه باندې صحیح لتونه هم ښودلي وو چې وجه څه وه ولې د هغې کارکردګي په دغه مناظره کې ښه نه وه. خو اوس چې کوم دا بیان راغلی دی دا په امریکا کې د امریکا په 50 کاله تاریخ کې که نږدې وکتل شي نو دا به لومړنی صدر وي چې په دې 50 کاله تاریخ کې هغه په دویم ځل باندې د یو پارټۍ نمائندګي د نامزدګۍ نه او وی چې هغه به زه ناخلم او زه به الیکشن ته نه ودرېږم. او دا کوم پاتې عمر چې کوم دی د بحیثیت صدر نو خپل توجه به هغې ته ورکوي او په دې باندې به توجه مرکزوي. په دې اړه باندې چې کوم وروستي معلومات هم راځي نو تاسو سره به شریکو. خو بیا هم تاسو ته وایو چې د صدر جو بایدن دا وینا کړې ده چې هغه به په راتلونکو انتخاباتو کې د ډیموکراتس ګوند لخوا امیدوار نه وي. په دې اړه باندې رښتیا معلومات د ویو ایډیو په فیسبوک په ویب باندې سټوري لګېدلې دا هم تاسو کتلې شي. رښتیا معلومات چې کوم راځي کره معلومات به هغه تاسو سره مونږه نیخ په نیغه د فیسبوک انستګرام ایکس او د ټوئیټر په خواني ټوئیټر د لارې شریکو او په ویب باندې به هم په دې اړه باندې لیکنه کیږي هغه تاسو بیا کتلې شي. خو تر اوسه پورې دا مهم معلوماتو چې تاسو سره شریکو نو هم رښتیا معلومات چې کوم راځي نو بیا به تاسو سره دا شریکو. خو تر اوسه پورې آر ان سي چې کوم وه هغه په 13 کې 13 شو ریپبلیکن نېشنل کنونشن چې هغه خپل لخوا ډونالډ ټرمپ صدر او امیدوار وټاکه هغه دغه اکسپټ ک هغه دغه قبول کو په رسمي توګه باندې د ډیموکراتس ڈی این سی د ډیموکراتس نېشنل کنونشن چې کوم کیږي پای کې چې کوم امیدوار ټاکل کیږي د صدارت د پر واغې بیا قبلوي پر رسمي توګه باندې هغه په 19 اگست ته 20 اگست ته پورې وو. په دې اړه باندې هم چې کوم رښتیا معلومات راځي نو تاسو به خبرو. خو هم دغه لومړی او مهم خبرو تاسو سره شریک د درستی معلومات لپاره تاسو هم د ډیو سره اوسئ. د دې معلوماتو سره ځنه سره لاخان د دې معلوماتو مشاته چې جوړ کړی دی اسب دغه د نو هغه ارشد صاحب نو نور ملګری تاسو نه اجازه غواړم. خدای پامان.